أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نوح ربي إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. ددیزینا نوح علیہ السلام اغوینا اغفریات بیا ذکر کئی. کتاسو پدی صورت کی خیال کرئی مخ کی هم قال ربی انی دعوت قومی لیلا و نهارا آیت نمبر 5 کی تاسو ہوئی. اس پدی آیات کی بیا ہوئی قال نوح ربی انہم عصونی واتبعوا. دوارو کی فرق دادے مخ کی چکم ویلو قال ربی انی دعوت دا تمہید دا پارا دا بیان دا دعوت دا توحید کیسو تمہید لکه څنګه یو جرګی مار سره چې جرګه کوي کنه نو ډایرک هغه خبره نه کوي خو دا خبره یو بن یو سر تړي دغه بن او دغه سر ته علما طلبا تمهید وایي. نو دا اول قال ربي اني دعوت قومي ليلا ونهارا دا تمهید دا پارا دا بیان دا دعوت دا توحید. دا اوس چې کوم زموږ سبق دی قال نوح ربي انهم عصوني دا تمهید دی دا پارا دا خیرو دا پارا دا سر دا خیرو. پختانوی سڑے چی پتنگ شنو بجنگ شا. نوح علیہ السلام نخنیم سوا کالا دعوت کرا. پختانوی پخلای آدی کی یو کالنا دونا نخنیم سوا کالا او پا نخنیم سوا کالو کی چکم علماوی زیاد نا زیاد دوو نواقری دا اولیاء پوری دین سیوان دی. شیخ القرآن دا پنچپیر اللہ دی خسا دی دا مشر شیخ القرآن پا حوالے سر بوی چاگا بوی بس شپگو تر ایمان راولا 3 زامن او 3 انگیان دی حام سام یافس او دا دوی خزو انعام کو بیمان ہو کنو. نو دا قالا ایزے چی دوبارہ راول نو دا تمہید دے دا پارا دا خیرو. نو قرآن کریم ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم قال نوح ربی وإلى نوح علیہ السلام ربی اے رب آدم انہم عصونی یقیناً بھی نافرمانی اکڑا زما واتبعوا او تابداری اکڑا من لم یزدو دا آغا چا چی ندی زیاد کر آغا لارا مالو مال عددو وولدو او اولاد عددو الا خسارا مگر پا خساران کی مگر پا تاوان کی الا خسارا مگر پا تاوان کی داغا مال داغا اولاد داغا لپارا خسارا جوڑی خسارا او دالا سکے ومکرو او مکرو کو بھی چلو کو بھی تدبیرو کو بھی خلاف دنو علیہ السلام مکر ان کبارا مکر دیر غٹ سمرا غٹ مکر بوئے چی قرآن ورطا دیر غٹ مکر ہوئے دیر غٹ مکر او یقیناً دا مشرانو تے اشارہ کی چی دا مکر چا بکاو مشرانو تے ہوئی سنگ زوانانی انو استاسو پا مخ کی لگیا دے تاسو کر پاسے مانا دا مکرونا دا سازشونا یقینو ساتا ہے دا حق ویلانا دا دیر کرانا دا مسئلے دا توحید دا بیان نا دا دیر کرانا
نن کتاو را پاسی د پلپل شیخ القرآن پسی خبری کی رحمه الله د پیڑی شیخ القرآن پسی خبری کی رحمه الله دوبی خطیب سیبا یو عظیم یو عالم یو لوی شخصیت یو لوی بزرگ باغ پسی خبری کی بدی ردی ہوئی و خنزیر استا سحالا خنزیر استا سحالا زما خو ایمان دادے چې عالم خو عالم د یو عام انسان هم بیزتی کول جایز نه ده زه مناسب نه ګڼم خو لازمی خبره ده چې ته د بل چا اساتذو ته د بل چا مشرانو ته بد وایي مستاغه به بیا بچ پاتې شي پښتانه متل دی وایي ته د بل چا بیکاره مور مه کنده ستا ښه مور به څوک هم نه کندي زمون د اکابرینو په آپس کې د مسلو اختلاف ہو انکار نکو خدا ہوئی یو بل با تمرا خاطر و عزت تمرا ادب چی داغی انتہا بناو دا مسلو اختلاف کل علماء ہوئی خدا مقصد نا چی تا دا مسلو دا اختلاف دا وجینا شخصیت تنقید جوڑ کا پاگا بانگی اعتراضات شروع کا نا مسئلہ خپل پزے بانگی تو اولٹوا زمان پا کابرینو کی سمر داسی خو چې کله به یو بل لاړه یا به راله یا به په یو محفل کې یو ځای شو د یو بل به څومره قدر احترام عزت به یې کوه او دا نن سبا بعضې ټټوان نه دي خو بس خپل ځان تباه کوي ځان نو ځکه یې زه وایي ومکروا مکرا کبارا او تدبیر کو دوی خلاف د نوح علیہ السلام مکرن کبارا تدبیر دیر غٹ وقالو اویل مشرانو کشرانو تا لا تذرنها آلہتکم مپریگی دائی عبادت داخپلو آلہانو او مپریگی دائی عبادت دود بابا او مپریگی دائی عبادت دسوا بابا ولا یعوث او مپریگی دائی عبادت دا یغوث بابا و یعوق او مپریگی دائی عبادت دا یعوق بابا و نصر او مپریگی دائی عبادت دا نصر بابا اپورا ورسو دو عبادتونا مپریگی دا سوق ہوئے دا بازوی یار آغا زکو چی اگو با بوتانو عبادت کوئے غرچی بخاری ہو گورا ہوئے جلد ثانی ہو گورا امام بخاری رحمہ اللہ سوئی دا بوتانو کدا نیکانو او گورا کنا امام بخاری رحمہ اللہ ہوئی وی ہم رجال ویدا رجال صالحین نیکان من قوم نوح دا قوم دا نوح علیہ السلام لا دا رجال صالحین نیکان من قوم نوح دا قوم دا نوح علیہ السلام دا نیکان خلقو او ود بابا محبت جھولون کے بابا ولا سوا اے حسارون کے دا مصیبت بابا ولا یعوزا اے فریاد رس بابا ویعوکا اے ویعوک دا عوک ندے دا شر دا فقولو والا بابا ونصر عمر ابدولو والا بابا تو یہ بھی صاحب او یا ساتھ دیکی دا ود بابا اے دا پا سبانی جوڑ کرو اے پا شکل دا سڑی جوڑ کرو اے دا شانتی ولا سوا اے دا پا شکل دا زنانہ جوڑ کرو دغ شانتی دا بازی پا شکل دا مارغان ہوا ارتلیسا جو اے دا اس جوڑ کریو بازی پا یو شکل جوڑ کریو بازی پا بل شکل بازی جوڑ کریو اور نظریہ سوا عقیدہ سوا دیتا دا دغ نیکانو روحنا رازی او منتوب تاوئی اگا اور یزی اللہ تاوئی اسی دغت عبادت سوک نکی مانا لیونیا
صحیح ده جی دا نیکان خلقو امام بخاری وګوره بیا تا ته پته ولګي نو ځکه یې دی وایي وقد اضلوا كثيرا اوس دی اضل فاعل څوک دی بهتره خبره دا ده چې دا کبار مشران خبره به ختم شي وقد اضلوا او تحقیق گمراه کړي دي د مشرانو کثیرا ډیر کثیرا ډیر بعضی وی چې نه اې د دې فایل د دغه نیکانو دا جوسی نه دي دا وګرځاو تحقیق گمراه کړی دي اې د دې نیکانو دي جوسو ډیر خدا رومانه معنا بهتره ده ولا تزد الظالمین او مزعت و ظالمان الا ظلال مگر په عذاب کې ظلال په معنا ایز عذاب دی دا نه چې گمراهي وای چې مزعت و ظالمان مگر په گمراهۍ کې نه ولا تزد الظالمین او مزعت و ظالمان الا ظلال مگر په عذاب کې او تایید سورت قمر آیات 47 تریکم 50 یا ځان له وګوره صحیح ده جی مما خطیئاتهم فسبب د گناهونو دوی اغرقوا غرق شول دوی فادخلوا نارا پس داخل شول اورتا سوی غرق شو او داخل شو اورتا دا کم اور دی یار خلقو عذابی قبر نمانی ویتا والخور وی آیات خو گورا ابی علار سے تفاصیل گورا دا آیات دلیل دے پر اثبات عذاب قبر باندی دا دا عالمی برزخ خبر دا او بیا اگورا مظہری وغیرہ تفسیر قرطبی وغیرہ روح تفاصیل اگا بینا کی چی دا مسمع دا اے پا قبر باندی دا چاویلی چی عذاب قبر نہیں کارتی تاسو کوئی خو بس نور سے چل نہ ورزی دغه الزامونه شروع کړ چرتوی دانه منی چرتوی دانه منی دانه منی الکه هر زمانه ما او په طریقه د پیغمبر اے خوستاده بکواس نه دی دانه منی دلیل نه دی نو زکای دی وی مما خطیئاتهم په سبب د گناهونو د دوی غرق او کړی شول دوی فادخلوا نارا پس داخل شول اورتا دا عذاب قبر دی کنه فلم یجدوا لهم پس بیا بانمونی لهم د ځان د امپارا من دون الله بغیر او د الله نه انصار سوق مددگار سوق مددگار وقال وإلى نوح عليه السلام ربي عرب آدم لا تذر على الأرض مپریگد پزمکا باندی من الكافرین دا کافرانونا دیارا حس کو رکی شیخ القرآن و مانا پورا شیخ غلام وہ حس کو رکی یو کو رکی ولو مپریگد یو کورا کېولم پرېږده دیارا هیڅ کورا کېولم پرې نه دی انکا یقینا تا کپریدی دویلا یضلو نو گمرا کئیبا بندگان استا ولا یلدو او نپیدا کئی دویها الا فاجرا مگر بدکارا کفارا او نافرمان د توحید بریجان را پاس یوب گو رمگنلو عالم الغیب ورسا زکا خوی چی ولا یلیدو الا فاجرا نپیدا کئی دوی مگر بدکار او نافرمان دا توحید منگوی زمارا قرآن گو را کنا قرآن دا یوزی دا بلد تفسیر کئی سورت حود روارا ہوئے سورت حود روارا ہوئے آیات نمبر 36 گو را آیات نمبر 36 گو را معلوم کو
اوحي الى نوح انه لن يؤمن من قومك الا من قد امن. وہی په ذریعہ تعالی ویلو چې نو دغه چې ایمان راوړل دغه ایماندار دي، نور ایمان راوړونکي نشته دي. ښا دا د وحي په ذریعہ ورته الله اطلاع ورکړو، دا نه چې عالم الغیب صحیح ده جی، دا د وحي په ذریعہ ورته الله اطلاع ورکړو. نو څنګه ایږي وایي ولا یلد او نزیدی نا پیدا کوي وی الا فاجرا کفارا مگر بدکار او نافرمان عادت توحید. رب اغفر لي ورب آدم بخن او قیماتا ولوالدی او مور او پلار زماتا ولمن او آغا چاتا دخلا چی داخل شو بیتیا کور زماتا مؤمن انا ایمان راوڑن تھی. وللمؤمنین دا مومنانو سرونا والمؤمنات او مومنانو زنانونا بیتیا کور زماتا. ولذنو علیہ السلام کور دیکھی گنا کوال بیتیا اے مسجد جماعت تینا مراد دی. تاسو وایي کنه چې د مولا کور سره جمعات دی، نو مراد تینا جمعات دی یا بیت یا مراد تینا جماعت دی چې زما جماعت ته څوک راغله. یا شاه عبدالعزیز رحمه الله خپل تفسیر عزیزی کې لیکي چې بیت یا مراد ہے کشتی لا الله په دې کشتی کې چې څوک ما سره داخل شول. صحیح ده دا نه چې کور دې چې څوک راځي زما پیغمبر کور دیوا نو بیتیا یا خود جماعت یا بیتیا یا جماعت او شریعت یا بیتیا مراد کشتی داتنا مراد دی. صحیح ہے جی. وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ او مزعاتوا ظالمان الا تبارا مگر پتباہائی کی الا تبارا مگر پہلاکت کی. قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا. وګوره اوس پیریانو قرآن واورېده داسې نرانو چې سړی حیران شي. نو انشاءالله الله ژوند راکړی سبا